نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې دا د جنت د خزانو نه یو خزانه ده. لا حول ولا قوه الا بالله د جنت د خزانو نه یو خزانه ده. او نبی علیہ السلام فرمائی الله جل شانه په دې کې یو کم سلو بیمارو علاج یې کړی ننان مې بیمارو علاج دی پکې. او رسول الله مبارک فرمائی د ټولو نه کمه بیماری ده چې دې سره ټینشن او ډپریشن دا ختمیږي. لا حول ولا قوه الا بالله د کار کاروبار د برکت د پاره دا ویل پکار دی. لا حول ولا قوه الا بالله. سو کوئی زما تجارت کې زما کار کاروبار کې خیر او برکت راشي نو د ورځې 500 ځله لا حول ولا قوه الا بالله او هر موس پسې وزله یا واسع یا واسع یا واسع. الله په دغه تجارت کې کاروبار کې د خیر او برکت دا واچي.